السلام علیکم، زیم حسین خان او تاسو ګورئ پښتو جرنل نالج. عزتمندو، څنګه چې تاسو ته پته ده، د دنیا 80% حساب په اوبو مشتمل ده. همداسې زموږ د بدن 80% حساب هم په اوبو مشتمل ده. اوس تاسو د هغه اوبو په باره کې څه خیال دی؟ د کومې په باره کې چې نبی علیه السلام فرمایي چې د دنیا د ټولو نه بهتري اوبو اده اب زمزم اوبو آیا په رښتیا د دنیا د ټولو نه بهتري اوبو دي؟ د دې په باره کې به تاسو ته په مخکې ویډیو کې پتا ولګي. په مهرباني وکړئ زمونږ دا چینل سبسکرایب کړئ، او د سبسکرایب بټن مخامخ د جرس دا بټن ضرور وګورئ. د اب زمزم قصه به تاسو ټولو ته معلوم وي. ویل کېږي چې حضرت ابراهیم علیه السلام د الله په حکم خپله بیوي حضرت خضر علیه السلام او خپل زوی حضرت اسماعیل علیه السلام په یو داسې دښته یا بیابا کې پرېښودل چې چېرته نه د خوراک سو او نه د اوسکلو. نو چې کله د حضرت اسماعیل علیه السلام د تندې شدت زیات شو، نو د الله په حکم په ځمکه د حضرت اسماعیل علیه السلام پوندې مبارکي د سوریدلو سره د ځمکې نه یو داسې چینه یا چشما را زرغونه شوه چې کومه ده مونږه زمزم وایو. د زمزم مطلب دی ودرېدل. د زمزم کوی د نورو کویانو نه بدل. د دې تحقیق د سعودي یو ماهر کړی دی چې کوم د زمزم د اوبو ماهر نوم دی. د ده نوم ډاکټر یحیا دی. ډاکټر یحیا وایي چې د زمزم اوبو نمکې د غرونو په درارونو کې راځي. په غرونو کې دا درارونه په هغه وخت کې راغلي وو چې کله حضرت جبرائیل علیه السلام د اسماعیل علیه السلام لپاره د ځمکې نه اوبو راویستلې او خپل وزرې په ځمکه وهلې وو. چې د دغې سره د مکې په غرونو کې داسې عجیبه درارونه راغلي چې د نن سبا ساینسدانانو هغه لیدلي او حیران شوي. اب زمزم ولې د دنیا د ټولو نه بهتري او بدلي؟ دا یو جاپانی ساینسدان هم ثابت کړی ده. د دې ساینسدان نوم دی میسارو موتو. میسارو موتو د دنیا په قسم قسم اوبو باندې ریسرچ کوي. دا د جاپان مشهور ساینسدان دی او هارو په نوم د یو تعلیمي ادارې مشر هم دی. د ډاکټر یحیا چې کله د جاپانی ساینسدان سره ملاقات وشو، نو ډاکټر یحیا میسارو موتو ته د اب زمزم په باره کې خبرې وکړې او ورته یې وویل چې تاسو د اب زمزم په اوبو تحقیق وکړئ. چې کله میسارو موتو د اب زمزم په اوبو تحقیق وکړو، نو هغه حیران شو او دوی ویل چې دا څنګه اوبه دي. د دې اوبو خصوصیات د هر قسم اوبو نه بدل دي. میسارو موتو په اب زمزم ریسرچ کولو او دوی ویل چې خالص اب زمزم د اوبو مالیکول په مایکروسکوپ باندې نشي کتلی. زمزم اوبه دومره طاقتوري دي چې د دې د مالیکولو د کتو دپاره او د دې د کرسټل د جوړېدو دپاره د اب زمزم د اوبو یو قطره کې نوري اوبه په زرګونو قطرو کې واچوي، نو بیا د اب زمزم د اوبو مالیکول په مایکروسکوپ نظر راشي. او د دې سره میسارو موتو حیران کولو والا یو بله خبره هم وکړه. میسارو موتو وویل چې د اب زمزم د اوبو یو قطره د عام اوبو زرګونو قطرو کې واچوي، نو د هغه اوبو خصوصیات هم د اب زمزم د اوبو دوارنګي شي. نو د اب زمزم کوی د نورو کویانو نه هم بدل دي. په نورو کویانو کې که تاسو خیال کړی وي، دا خبره عامه وي چې په هغې کې یا د اوبو ځناور یا شنګیا وغیره یا د هغې اوبو خرابې شي. نو د اب زمزم اوبو نه خرابېږي، نو په هغې کې چېرته د اوبو ځناور کېږي او نه هغې سره شنګیا په کوی کې اخیږي. د زمزم د کوی ګهرایي تقریبا 20 متره ده. په دې کې تقریبا 13 متره د کوی خاوره ده چې هغه یې اوس فرش کړی ده. په یورپ کې یو غر دی چې د دې غر نوم دی الپس. دا د رقمي لحاظ سره ډېر غر دی. دا د سویزرلینډ، جرمني، فرانس، استرالیا او بوسنیا سره جګړه لري. خو د فرانس په سطح باندې د دې نه یو چینا زرغونه شوې ده چې هغې ته ویان وي. نو د یورپ د خلکو دا خبره ده چې په دنیا کې د ټولو نه صفا او بهتري اوبه چې کوم دي هغه ویان. ویان اوبه چې کوم دي د هغې بایو کاربونیټ چې کوم دي هغه ډېر زیات دي. د اویان یو لیټر اوبو کې 325 ملي لیټره بایو کاربونیټ وي. خو چې کله د اب زمزم په اوبو تحقیق وشو، نو ولیدلی شو چې د اب زمزم په یو لیټر اوبو کې 326 بایو کاربونیټ وي. نو داسې د ساینسدانانو په لحاظ سره هم د دنیا د ټولو نه صفا اوبو اب زمزم وګرځي. نو امید لرم چې زمونږ دا ویډیو به تاسو ته خوښه شوې وي. مهرباني وکړئ زمونږ دا چینل سبسکرایب کړئ،
او زمون دا ویډیو لایک کړئ، کمنټ کې مونږ ته خپل رائے راکړئ، او تر نوې ویډیو پورې په الله سبحانه و تعالی.